وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فذكر بالقرآن من يخاف وعيد دانن پروگرام دلتا دا قرآن کریم پا مناسبت سر جوڑ دے او زمستا سو خوش قسمتی دا الحمدللہ چب دنیا کے خلق پداس مجالس کی شریکی گی چاغا دا اللہ دنا فرمانی مجالس وی او ډیر کرتا انسانان دا داسی مجلسون نا محروم وی چکم مجلس دا قرآن و سنت پا رونا کی او دا غرنگا دا خپل عقیدی او دا عمال و دا اخلاق و دا تربیت پا مناسبت پا مساجدو کی جوړ مجالس دا غ بہترین مجالس دی اللہ رب العالمین دی زمانگستا سو دیزی ترات تگ او زمانگ دا ناس تا خپل دربار کی قبول و منظور و گرزی زمان محترم ورونو دا یو حقیقت دی چې الله رب العالمین دا انسان دی دنیا ته عبس نه دی را لېږلی او د یو ډېر لوی مقصد د پاره را لېږلی دی. کم انسان چې دا وایي چې زما د ژوند څه مقصد نشته، زما مقصد صرف دا دی چې خوراک به کوم، سکاک به کوم، پیسې به ګټم، د ځان دپاره به منډه تر اړوامه، نو ده کې او غویي کې په ده کې او په سپي کې او په ده کې او په خر کې او په ده کې او په خنزیر کې هیڅ فرق نشته، ځکه خنزیر او سپی او خر هغه هم دا وایي چې دقې له پیدا یم چې څه وخورم او زه خپل صحت جوړ کړم، زه خپل ځان دپاره منډه تر اړوم، بیا به د دنیا نه ځم. او انسان هم دا سوچ وکړي نو اخر انسان کې او په ځناور کې فرق کوم ځای کې پاتې شو؟ فرق دا دی چې د انسان له الله رب العالمین عقل ورکړی دی، ځناور له عقل نه دی ورکړی. نو د ځناور دا سوچ خپل ځان پورې محدود دی، او دا انسان چې دی د سوچ ځان پورې نه دی محدود. دے دی کائناتو ته ګوري، دی کې سوچ کوي، فکر کوي. قرآن کې الله د مؤمنانو باره کې فرمایي ويتفکرون فی خلق السماوات والارض، الله فرمایي دا مؤمنان زما خاص او ښکلي بندگان هغه دي چې د اسمانونو ځمکې په پیدایش کې سوچ کوي، فکر کوي، د ژوند مقصد باندې سوچ کوي. او چې کله سوچ وکړي نو دین چې نتیجې ته دوی ورسیږي چې ربنا ما خلقت هذا باطلا، ای زمونږ ربه دا نظام تا باطل نه دی پیدا کړی، دا د بې فائدې نه دی پیدا کړی، دا یو ډیر لوی مقصد دپاره پیدا دی دا نظام. ځکه الله رب العالمین بې فائدې کار نه کوي. الله رب العالمین په صفاتو کې یو صفت دی الحکیم، د الله سبحانه و تعالی هر کار کې حکمت پوشیده دی، ځکه هغه الحکیم ذات دی. حکمت وی دی توضع الشیء فی محله، یو سیس په خپل صحیح ځای کې استعمالول. نو الله رب العالمین کلم نعوذ بالله داسې کار نه دی کړی چې کې بس فایده نه وي، ځکه هغه الحکیم ذات دی. ته ګوره، د ټولو حیواناتو له دی له عقل نه دی ورکړی، د انسان له عقل ورکړی دی. دا ټول حیوانات چې دی هغه خبد باندې نه پوهیږي، او د انسان بې پوهی کړی دی. هغوی دپاره الله پیغمبران نه دي رالیږلي، او د دې انسانانو دپاره وخت په وخت پیغمبران رالیږلي دي، ځکه چې دا انسان د ډیر لوی مقصد دپاره پیدا دی. او الله رب العالمین په هغه مجرمانو باندې او هغه کافر او کوم چې د دینه منکر دي، نعوذ بالله، چې موږ الله څه دپاره نه یو پیدا کړي، مړه بس خالي خوراک سکاک دیو، بیا بس وخت ژوند دیو، سار به شي، سبا به شي، بس بیا به مرو، خبره به ختمه شي. الله رب العالمین دغه کافر باندې او دغه بيدینو باندې او مجرمانو باندې رد کوي. الله به توری زجر ورته فرمای، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، آیا تاسو دا ګومان د انسانانو چې ما تاسو عبث پیدا کړی، بې فایدې مې پیدا کړی، تاسو د ژوند کوم مقصد نشته دی، و انکم الینا لا ترجعون، او آیا تاسو دا ګومان دی چې تاسو به زما خواته نه راځئ، قیامت به ګینې نه قایمېږي؟ دا ستاسو ډیر غلط سوچ دی. دیو جن کم انسان
چې هغه د قیامت نه منکر دی، دا د الله رب العالمین د عدل نه منکر دی، د الله رب العالمین د عظیم ورځې د فیصلو نه منکر دی، د الله د بادشاهۍ نه منکر دی، د الله د قدرت نه منکر دی دا انسان. ځکه الله قرآن کریم کې چې کله د قیامت تذکره کوي نو فرمایي تاسو ګورئ انسانانو د آسمانونه مې پیدا کړه، بغیر د ستنو نه مې ودرول، دا ځمکه مې غوړوله، دا نهرونه مې پکې روان کړه، دا دریابونه او سمندرې، دا ځنګلات او دا بوټي، دا موسمونه بدلوم، دا ورځ او شپه، دا نور سپوږمۍ، دا پوره نظام زما لاس کې دی، تاسو له رزق درکوم، ستاسو دپاره د ژوند اسباب برابروم. نو هغه الله چې دا دومره لوی لوی کارونه کوي نو تا انسان دوباره نه شي راپورته کولی په قیامت پر ورځ، چې ته وایې چې مړه زه به څنګه راپورته شم، زه خو به زری زری شویم. مړه د یو ساس کینه پیدا کړی، غټ سړی د نه جوړ کړو، نو چې هغه د یو ساس کینه پیدا کړی دې ځای ته راورسولی، نو هغه الله دې دوباره نه شي پیدا کولی. دا څومره غلط سوچ دی د انسان. ته د الله د قدرت نه منکرې، ته د الله رب العالمین د طاقت نه منکرې. نو دې وجې نه الله رب العالمین ځای په ځای د خپل قدرت دا تذکرې کوي. نو الله فرمایي ستاسو دا خیال دی، غلط خیال هم جوړ کړی دی، چې دنیا کې بستا عبث پیدا ایستا ته جون کم مقصد نشته، تا ته به د الله احکام نه متوجه. عبث دې ته وایي بې فایدي پیدایش، چې لکه تا ته به دا نه ویلی کیږي چې مړه دا وکوه دا مه کوه، بس چې څه دې خوښه یو بته کوي هم په خپله خوښه باندې. تا ته به ډوډا ویلی کیږي نه چې دا حلال او دا حرام، تا ته به ډوډا ویلی کیږي نه چې دا سمه لاره ده او دا بده لاره ده. دې ته عبث پیدایش وایي. الله وایي نه نه، ته ما عبث نه پیدا کړی، ستا د تربیت دپاره خو یې انسان د آدم علیه السلام نه واخله تر آخري نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ما وخت په وخت پیغمبران را لېږلي، نو ته څنګه عبث پیدا یې، ته څنګه بې فایدې پیدا یې. او ستا د تربیت دپاره، ستا د پوهې دپاره، ستا د رهنمایۍ دپاره، ستا د هدایت د لارې او پسی د لارې د روانېدو دپاره ما وخت په وخت آسماني کتابونه نازل کړي دي. دا دومره لوی انتظام مې برابر کړی دا جبریل علیہ السلام چې دا د ځان سره د آسماني کتابونه به راوړل ټولو پیغمبرانو ته، او آخري کتاب قرآن مجید یې راوړلو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تقریبا د درویشتو کالو په موده کې. نو دا دومره لوی انتظام چې کېده نو ته عبث پیدا یې نه. او بل ځای کې الله رب العالمین سوره انبیاء کې فرمایي چې د آسمانونو او ځمکه دا ما بی فایدې نه دي پیدا کړي، چې ما لوبې کړي دي، ما سلوبې نه دي کړي. الله فرمایي ځکه دا خو د بی فایدې انسان کار یو، ماشومان راغون چې څه وخت پورې هغه د ځان له د ماشومانو کورکی جوړ کړي، بس بیا وران کړي، بس خبره ختمه شي. الله ما داسې کړي، لوبې مې کړي سر، چې بس آسمانونه مې جوړ کړو، ځمکه مې جوړه کړه، ځان مې مشغول کړو د ماشومانو په شان، نعوذ بالله، او بس بیا مې دا نظام ختم کړو، بس قیامت شو، بس خبره ختمه شوه. نه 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 نه، دوه کسان دي. دا یو کس دی باقاعده داسې زندگی تیروي چې نه الله مني، نعوذ بالله، نه رسول مني، نه حلال حرام مني، نه توحید مني، نه د نبی رسالت مني. قتل دی کوي، زنا دی کوي، غلا دی کوي، هر جرم دی کوي، په حلال و حرام نه دی، شراب دیس کی، دا الله د نافرمانی چې څه کارونه دی هغه دی کوي، او دم جون تیر کو، او بس خبره ختمه شو، مړ شو، بس خبره ختمه شو، خاورې ریری شو، خبره ختمه. او دا بل مؤمن دی، الله منی، دا غ توحید منی، او د خپل نبی رسالت منی، آسمانی کتابونه منی، ملائک منی، قیامت منی، تقدیر منی، په دې باندې ټولو خبرو باندې د ایمان دی، حلال حرام منی، حلال اختیاری، حرام نه ځان ساتي، ګناه نه ځان ساتي، دا ګناه د نیکوم، دا ګناه د نیکوم، دا ګناه د نیکوم، الله ناراضه کیږي، ایمان می تباہ کیږي، الله رب العالمین برا باندې عذاب برا باندې راوړنه نازل کی دنیا کې آخرت کې. دا دا دا, دا. د دومره په پریزونو کې وخت تیر کړو، د دومره په احتیاط وخت تیر کړو، د دومره انتهایی هغه پاک ژوند تیر کړو، او دې مړ شو، خبره ختمه شو، بس دواړه خاورې ری او خبره ختمه. دا څه وی؟ څه ګپ دی؟ څه دا قیامت ورځ ده دې لپاره چې دی یو کس یو شان ژوند تیر کړو، دی بل بل شان، چې پته ولګي چې د دس ریزلټ دی او د دس ریزلټ دی. اله کدا خبرې خود ته په دنیا کې مونږ ته مخې ته دي کنه دي؟ تاسو ټول بچی ماشومان سکولونه نه لګي، نو څومره وخت پسې ریزلټ راځي ماشوم؟ کال بعد کلاس بدلیږي، دا یو کال چې دی خواري کوي کنه، نو په دې کلاس کې دوه سټوډنټان دي، دا یو سټوډنټ چې دی هیڅ خواري نه کوي، د استاد خبرې ته توجه نه کوي، فکر پکې نه کوي، او بس ګرځي او چکرې، او مړه امتحان، مړه ګور و سره امتحان ستوي، مړه ګپ شپ.
او بیا چې کله پرچی تکین پټکې نه پوي بس فضل اخوا دی خو سوال تی یو شوی جواب بل سلیکي او دی بل خواري وکړل مهنت وکړل هغه کوم مقصد لچ سکول ته زی هغه مقصد پیجندل دی نو کال بعد خو دی خبروم یو ریزلت تیار کنيشته دی دا خو مونږ ته الله یو مثال او سمپل په دې دنیا کې مرا کړی چې مړه ستا د کال بعد یو ریزلت ته وباسې اٹکیږي ستا د بچی او ته د خپل کاروبار او د روزګار هم کال پس یو حساب خو کې مړه چې څومره مې وګټلې او څومره مې تاوان وکړلو دې کاروبار کې څومره مخکې لاړم یا څومره په شهر راغم ستا خپل حساب دنیا کې شته او زما حساب اډو منې نه الله رب العالمین فرمایي زما حساب به منې قیامت ورځ را روانه ده د دې ټولې زندګۍ یو ریزلټ را روان دی د نتیجو ورځ ده یاد ساته چا چې خپلې پرچی لیږلي او سی پکې کړي د هغې مطابق به نمبرې وي یو سټوډنټ د هغه غلط جوابونه لیکلي دي او بل سټوډنټ د هغه صحیح جوابونه لیکلي دي نو دا یو چې فیل کیږي او دا بل پاس کیږي نو دا په دې خپل عمل او په دې خپل کردار باندې پاس کیږي فیل کیږي کنه چا سره زیاته کړی دی خپل کردار یې دغه شانته دی یو محنت نه کړی خپل هغه مقصد یې نه پیژندلی چې زه تعلیم له مې مور پلار لیږي او دا بل چې د مقصد یې پیژندو نو ښې نمبر یې واخیستې پوزیشن کې مراغو د الله رب العال او دې کې خو لا بیا هم د دنیا امتحان کې څه کیږي دو نمبرې پکې کیږي که نه کیږي سفارش پکې چلیږي که نه پیسې پکې چلیږي که نه چلیږي تعلقات او افسر سره مې تعلق دی د زوی دپاره به یو ټلیفون وکړمه پرنسپل صاحب د حال چې کوم هغه ډیوټي ده د کومو کسانو عملی او سټاف د هغې سره مې صبر کوه سپرډنټ پیژنم فلانې پیژنم دلته خو لا بیا هم دا قیسی دي هلته خو دا قیسی ما هلته دا خبرې هم نشته نه پارټي شته نه قوم نه نسب نه ستا رنګ نه ستا مالداري نه ستا عهده نه پارټي یو دم په کار نه راځي بس چې څه دي کړي وم هغه درج دي او داغی مطابق نتیجه ده الله رب العالمین کلیئر کٹ فرمایلی کلیئر کٹ علمت نفس ما احضرت بس ډیر مختصره جمله ده او ډیر دومره جوره جمله ده لکه د موږ د ټول انسانیت دا ټول اعمال د آدم علیه السلام نه والا اخره پوری د دې ټولو د زندګۍ یو مختصر خلاصه الله رب العالمین ذکر کوي بس علمت نفس ما احضرت پویا بشیار نفس په هغه عمل چې حاضرې کې بس هغه نفس د آدم علیه السلام نه واخله تر اخري انسان پورې چې دنیا ته به اخري انسان راځي او بیا به قیامت قائم شي بده چې څه عمل کړه به دا به حاضرېږي مخې ته به حاضر شي قرآن کې الله رب العالمین فرمایي سورة ال عمران کې که عمل د خیر دی به هم حاضر شي او که عمل د شر دی به هم حاضر شي او سورة زلزال کې الله رب العالمین آخره کې فرمایي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره خبره ختمه الله فرمایي چا چې عمل د ذرې په مقدار د خیر کړی دی دا به مویني د ذرې په مقدار د شرع او د ګناه عمل کړی دی د ظلم او د جرم عمل کړی دا به مویني په دې عمل نامه کې هر څه لیکل شوی ځکه سورې کهف کې الله رب العالمین فرمایي مجرمان چې کله خپل عمل نامه وګوري دا خپل ریزلټ وګوري دا کمی پرچی چې دلته نه څنګه حل کړی وي وقشان ته همدا پرچی هم د ده عمل دی همدا د خبرې بل څه پکې نشته الله رب العالمین چا سره ظلم نه کوي چې خبره بل چا کړې ده او پتا پسې لیکلې ده جرم بل چا کړې او پتا پسې لیکلې نه الله رب العالمین فرمایي چې چا سره ظلم کوم نه ده الله سره ظلم نشته دی وجنه علماوي کنه ده الله د ظلم نه یریږه مزګه شته دی نه هغه سره اراده هم نه ده کړې ده ظلم او حدیث قدسی کې راځي انی حر یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی ما په خپل ځان باندې ظلم حرام کړی دا زما قانون دی زه ظلم نه کوم د الله د ظلم نه مې یریږه چې تا سره به زیاتې وکړي او د عدل نه ویریږه عدل دار چې تا سره انصاف وکړي کنه انصاف په انصاف تا سره حساب کتاب شروع شي بیا خو تبا کیږي ټول ژوند په ځای پرېږده چې د یو هفتی ریکارډ را پسې راوښکلم خرابېږو نو د انصاف د الله نه ویریږه چې هغه در سره انصاف شروع کړو کنه دا یو یو حق دې برباد کړی دی او دا یو یو جرم دې کړی دی نو بیا دې تبا کوي ملا د لماتی او ورته دې داخلي او د رحمت امید کوه د الله رب العالمین د رحمت امید ساته چې یا الله د رحم معامله را سره وکړي دی وجنه زما محترم ورونو دغه ورځ را روانه ده نو مجرمان چې خپل اعمال وګوري سورې کهف کې الله رب العالمین فرمایي دا مجرمان به څه وایي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها دا لا څنګه عجیب کتاب دی دا زما عملنامه خپل کتاب یاد دی خپل عملنامه دا ولې ورکړل لاس کې دا وخت لا يغادر صغيرة
دی خو نه زما وړه خبره پریښې ده، وړوکې عمل یې هم نه دی پریښې، ولا کبیر او نه لوی، الا احصاها، مگر زما ټوله خبره راګیره کړې ده، یو عمل بم ته پاتې نشي. موږ نه بهیر وي خو هلته به درج وي، موږ نه هیر وي هلته درج. عجیبه خبره دا ده چې د انسانانو داسې آلات جوړ کړل. زه دې ملګرو ته کله کله ویم ام څومره پوری چې دا انسانان د فتنو د زندګۍ سره مخامخ کیږي، دا جدید دور د فتنې ډېرې شو، خو داسې آلات الله رب العالمین راوباسي چې زموږ قیامت باندې یقین سیوا کیږي، مضبوطیږي. خو که سړی لږ غوندې سوچ وکړي او الله رب العالمین یو انسان ته هدایت او د الله خوف په قسمت کې لیکلی او د قیامت لپاره تیاری، انسان داسې وکړه چې داسې وړوکی میموري کارډ دی، او په دې وړوکې غوندې میموري کارډ کې دومره وړوکی دی چې په جیب کې دې پروت وي، نور پسې به ګرځي، په دې چابیانو په دې هغې کې سامان کې کله سړی نه ورک شي، خیال یې دی. اکثر خلک هغه جیکټ کې ساتي وړوکې غوندې، یاره دا سیز داسې دی بیا په لاس نه درځي، دا خو د لوک په شان شی دی، ورک شي بیا. خو په دې کې تا کتابونه په زرګونو په سوونو ستا میسجې ستا ټولې خبرې اترې او قسمه قسم سیزونه دي پکې ریکارډ کړي، پراته دي پکې که نه دي پراته؟ او دا موږ چې روزانه څه خبرې کوو، دا موږ چې روزانه رابطې کوو، میسج وغیره، دا ټول زموږ هغه ډیټا چې کومه ډیټا تازه ځان سره په دې موبایل کې اچولي، دې ته دا زی او باقاعده هلته جمع کیږي، ټول ریکارډ ستا جمع کیږي. هغوی ته باقاعده ستا د یو سیکنډ پته لګي چې اخري سیکنډ ستا راشي او هغه ډیټا ختم شي، بس فوراً تاله میسج ختم، بس نورې خبرې ته پې نه شي کولی. انسان داسې یو څه جوړ کړی دی، ستا یو سیکنډ د هغې حساب ساتلی شي. انسان جوړ کړی دی، انسان زما ستا په شان دومره غوندې مازغۍ دي، د یو یو خبرې د یو یو سیکنډ ریکارډ هملته لګیا دی، پکې درج کیږي. الله رب العالمین خود یو ډیجیټل سسټم ته څه ضرورت هم نشته، سائنسي حالاتو ته خود الله جت هم نشته، نو ولې آیا هلته به زمونږ کوم سیز پاتې شوی درج شوی به نه؟ هر سیز درج دی، هر سیز درج شوی دی. تر دې پورې دې ته وګوره چې یو عمل به دې لا کړی نه د نیکۍ، خو اراده او نیت به وکړي چې یاره دا کار کوم، نو لا چا ته پته هم نه ده لګېدلی چې یاره دې عبدالله او دې محمد او دې احمد او دې زید او عمر او بکر څه اراده وکړه، خو اراده وکړه یاره یو نیکی کوم، خو بیا موقع میلاوه نه شوه د دې الله ته پته ولګېد. د ملایکو ته یاره دا بنده دا نیکی کوله، خو یاره سعوزر مخې ته راغو، ویلیکی ویلیکی ویلیکی. الله رب العالمین دومره مهربانه دی، دا نیت باندې ولله نیکی ولیکی. الله اکبر. حدیث کې راځي بنده چې کله د نیکۍ او د نیک عمل نیت وکړي، خو بیا سره رکاوټ راشي، وی نه کی او نیت یې ورته کړی چې کومه، الله دومره مهربانه دی، وی لیکي دا مور له پنه کی ویلې کی، دا نیت یې وته وکړو. او یو انسان چې ګناه نیت کړی، په نیت باندې ګناه نه لیکلې کی، دا الله رحم دومره ډیر دی، سو پوری چې ګناه کړی نه او نیکی چې دی وکړنه، نو لس ولیکلې شي، دا یو په ځای سو ولیکلې شي. دومره مهربان الله دی زمنګ نو، دومره خو رحم سی واده دی. وجه نه زما محترم ورونو، یو ډیره لویه ورځ را روانه ده، په هغه ورځ باندې به زمنګ ستاسو د دې ټولې زندګۍ ریکارډ، د دې ریزلټ او نتیجه دا به مخې ته راځي. دا هغه ورځ لپاره سوچ فکر پکار دی. دا نن ورځ الله رب العالمین موږ لرا کړی دا غیر تیاری لپاره، او دا کوم کتاب چې الله رب العالمین موږ ته نازل کړی، اخیری کتاب، اخیری هدایت نامه، قرآن مجید، که د دې مطابق ستا عقیده او ستا اعمال او اخلاق او کردار او گفتار او رفتار هر څه د دې مطابق ناسته ولاړه او طرز معاشرت او د معیشت او د سیاست ټول امور د دې مطابق شو، بس کامیابی. او که چېرته د دې مطابق نه وي، نو ناکامیابي ده. د الله رب العالمین دا کتاب د دې دپاره رالیږلی دی چې موږ تاسو د قرآن باندې اول ځان پوه کړو. اول حق خو الحمدلله ټول مسلمانانو دا کړی دی چې هغه څه دی؟ په قرآن باندې څه دی؟ ایمان. په قرآن باندې اول حق یې څه دی؟ ایمان راوړل. ایمان الحمدلله هر مسلمان وي قرآن باندې زما ایمان دی، او الله دې ورسره زموږ نور هم هغه ایمان او یقین، او الله دې ورسره زموږ نور هم مینه زیاته کړي. هر مسلمان، هر څومره ګناهګار مسلمان چې قرآن ډیر احترام کوي، د قرآن ډیر اکرام کوي او ډیره مینه ورسره کوي، یو خو دغه د ایمان هم پرې راوړی دی چې او دا د الله کلام دی، دا د مخلوق کلام نه دی، او د جبريل عليه الصلاه والسلام په ذریعہ باندې په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باغی باندې تقریبا د درویشتو کالو په موده کې نازل ده، چې آغاز په مکه کې د غار حرا نه شوه دی او اختتامی په مدینه کې شوه دی. ټول مسلمانان په دې باندې ایمان دي. او دینه بعد دا کتاب راغله صلی دینو دا راغله دی د پاره د انسانان ازده کی او د دې علم حاصل کی.
علم د قران د به دو قسمه ده یو د الفاظ علم ده چې موږ تاسو ردی الفاظ دکو او د دې د الفاظ د خپل هر حرف د خپل مخرج نه هغه ادا کو په صحیح طریقه باندې موږ د دې لستل ول صحیح کول لستل چې قران کریم خپل انداز کې موږ ول ولو او د الفاظ د ذکر نه بعد د دې بل حق هغه د دې په معنا باندې ځان پوی کول دي د قران کریم په معنا باندې او دا اصل مقصد دی تش الفاظ دا هم ډیره ښایسته خبره ده چې انسان الفاظ زده کوي قرآن تلاوت کوي او قرآن کریم لولي په مونځ کې لولي په نوافل او فرایضو ټولو کې لولي خو اصل مقصد هغه تدبر دی په قرآن کې. قرآن کې الله رب العالمین فرمایي افلا یتدبرون القرآن، آیا دا خلک په قرآن کریم کې تدبر او سوچ او فکر نه کوي؟ په کار ده چې دوی پکې سوچ او فکر وکړي، تدبر وکړي په دې قرآن کې. نو اصل کې خو راغلی دې دپاره دی چې موږ تاسو به ځان پوه کړو، نو د دې په معنا باندې ځان پوه کول پکار دی. والحمدلله په هر دور کې الله رب العالمین داسې علما پیدا کوي چې هغه د انسانانو تر دې په مورنۍ ژبه کې د قرآن دا مقصد بیانوي. زمونږ د پښتنو سیمه کې وګوره، الحمدلله چې قرآن عربي زبان دی، خو الله داسې علما پیدا کړي دي چې هغه د عربي زبان زده دی او د هغې هغه پښتو په ساده انداز کې موږ ته د هغې هغه ترجمه وضاحت بیانوي. د دې نه بعد چې کله مثلا دا مسجد دی او دلته قرآن درس او ترجمه کیږي، آیا څوک دا بهانه کولی شي د خوښه علاقې او محلې والا چې ریا الله موږ ته خو پته نه وه چې دې قرآن کې څه دي؟ نو ولې تا سره د غم د خادۍ د چکرو د ملاقاتونو د شپې په بیټکونو کې د ګپونو دپاره ټایم وو او قرآن دپاره ټایم نه؟ 20 منټ درسي یا نیمه ګنټه درسي، دې دپاره تا سره ټایم نه؟ او بیا به څه کوي په هغه وخت کې دا نارینه چې الله ورله هغه زنانه راولي قیامت په ورځ باندې، هغه زنانه چې هغه زموږ خویندې دي او د قرآن ترجمې وکړې او د قرآن تفسیرونه یې وکړ او ځان یې پې پوی کړلو چې دا در له مخې ته ودرې چې دا یو زنانه ذات د الله کتاب زده کړو سره د معنی او ترجمې. ته سړی وې مړه، ستا عقل هم سیواو، ستا صلاحیتونه هم سیواو، ستا ذهني سطح هم د زنانه نه سیواو. هغې بیچارې ته خو به لا بیا هم کله کله داسې عذر راتلو، په میاشت کې داسې یو حالت به په هغې راتلو چې هغې له به قرآن کریم لاس کې راخیستل هم ښه نه و، او هغه خو سره د دې چې کور کې دننه مصروفیات هم ډېرو، او د هغې باوجود هغې دومره وخت وخت کړو چې د الله کتاب زده کړو. تا ولې نه دی وخت کړی؟ دا ټیم تا ول نه دی وخکلې، تا سره چکرو د پاره، ملګرو د پاره، او تا سره د غم خادۍ د پاره، هر څه د پاره، کاروبار او روزګار د پاره تا سره خډیر ټیم. قرآن د پاره ټیم نو؟ قرآن کریم د دې په معنا او د دې په مقصد باندې ځان پوی کول پکار. هغه صحابه کرام رضی الله عنهم چې قرآن کریم کې به ورته الله رب العالمین ډیر مهارت ورکړو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هغوی سره ډیره زیاته مینه کوله، ډیر محبت به کوله. لکه په هغوی کې یو ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه دی. ابی بن کعب رضی الله عنه فرمای و رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نه یو ورځ امتحان خسته، دا د دې خبرې دلیل دی چې کله کله د قرآن استاد له پکار ده چې شاګرد نسا اخلي، امتحان اخلي، تپوس ته کوي چې دا سبق یادی که نه یادی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا امتحان د خپلو شاګردانو صحابو نه اخیستی دی. نو ماته د الله نبی وفرمایل چې دا راته ووایا چې قرآن کریم کې د ټولو نه عظیم الشان آیت کم یو دی. یو قرآن کریم ټولو نه اوږد آیت دی که نه طویل، او ټولو حافظانو ته یاد دی چې هغه آیت المداینه دی، یا آیت الدین ته، یا د قرض و معاملو تذکره سورې بقره کې شته دی. یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى الى اخر الآیه، دغه آیت ټولو کې اوږد آیت دی، هر چا ته پته دی. نه، نبی علیہ السلام د دې تپوس نه کړی د اوږد آیت، عظیم الشان آیت چې ټولو آیتونو کې عظیم الشان آیت. ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه جواب کوي د الله نبی دا آیت الکرسی ما تعظیم الشان آیت ښکاري، او واقعا آیت الکرسی سید آی القرآن دی، کنه د قرآن کریم د آیتونو سردار آیت. و رسول الله صلی الله علیه وسلم مالا د ډیرې مینې او محبت نه په دې سینه کې سوک راکړ او راته وفرمایل لیهنک العلم ابا المنذر ابو المنذر صاحب دار دې اسمه کونیت دې دې صحابي دا علم دې مبارک شه، دا قران کریم علم دې مبارک شه چې ته په قران باندې دومره پوهې، قران کریم کې دې دومره سوچ او فکر او دومره تدبر کړی دی. دا صحابي کرامو حال
عبد الله ابن عباس فرمائی رضی اللہ عنہما دتا قرآن کریم ډیر انتہائی مہارت اللہ ورکړی، قرآن کریم په معنا او په مقصد او تفسیر باندې ښه پوهېده. او وجه دا وه چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دتا څه کړې وه؟ دعا یې ورته کړې وه چې الله زما د اتر زوی له په قرآن کریم کې ډیره پوهه ورکړي، د دې په تفسیر او په مقصد باندې پوهه کړي. عبداللہ ابن عباس فرمائی رضی اللہ عنہما وی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دوری حکومت کی با دا غٹ غٹ صحابہ با پا مجلس کی مشوری تا امیر المومین سے براو گوخت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نو ناس با مشوری با سرکولی اہمی اہمی خبری باوی پاگی با مشوری کی دے دا مسلمانان و غٹی خبری باوی نو سب امراو گوخت مزما عمر کمو دے کمو مراو سب امزان سر پا مشورو کی کنو علم دے غٹ غٹ مشوران و صحابو سر بناست نئی بازی ملگرو دے صحابو گیلا وکڑا سی وکڑا څه ګیلیا وکړه؟ وایي دا ګیلیا وکړه چې یاره دا کشر هلک دی او موږ دومره غټ غټ مشران دلته ناست یو، لوی لوی علما صحابه ناست دي، او دا کشر هلک دی او دا عمر فاروق رضی الله عنه امیر المؤمنین چې ده ته هم دعوت ورکړي دی موږ سره کښېنئ. نو د دومره خو بیا زموږ بچي م شته، هغه دې بیا راولي کنه، هغه دې را سره کښېنئ کنه. په ګیله پوه شوې؟ دا ګیله زړه له راغه چې د دې ابن عباس په شان خو زموږ بچي م کورونو کې شته، نو بیا په کار ده چې هغه هم دې مجلس کې کښېني، د اهم مشورو په مجلسونو کې دومره غټو غټو خبرو کې دا کشر هلک موږ سره کښېنئ. نو دا خبره امیر المؤمنین صاحب ته ورسېده، عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته دې اطلاع ورسېده چې داسې دا ملګري ګیله کوي چې زموږ بچو بیا نو څه ګناه کړی ده چې هغه نه کښېني او دا کشر هلک دی دا را سره کښېني عبدالله ابن عباس. نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه وایي زه به د دې انتظام وکړم، زه به ورته وښیم چې دا کشر هلک عمر نه کشر دی خو علم په لحاظ څه دی؟ مشر دے، علم دل اوچت مقام ورکڑے نو سو کم. نو ایدا سے عبداللہ ابن عباس فرمائی وی زم ناستو مو صحابہ ناستی ملگری دا غٹ غٹ مشران صحابہ. نو ایدی امیر المومنین سے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو سوالو کرو دا قرآن کریم پا بارک و یرا دار توائی ملگرو دا قرآن کی چلا رب العالمین دی صورت کے فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہو کان توابا. چلے دی سورت سمت لبنے اخو عربو او یخو پوی دل پا دی زائری الپازو اس اشکال نو چاورتیل جوی دا اخو واضحا پتہ لگی دا سورت کی دا منگتے زیر را کڑے دے چھ مکہ با فتح کی گی اذا جاء نصر اللہ والفتح دا اللہ مددون برازی او فتح برازی مکہ با اللہ فتح کی او دا خبر صحیح و دا ہوئی دا مقصد پا کی پروت دے بدیتون کی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تل بس دا مطلب دے بکی ویا او جی با دا خبر پا کی پروت دا فتح زیر دے بس پا دی سورت کی چھ فتح رازی او دا غٹ خبر دا کنوئی عمر رضی اللہ عنہ تل آو بلکل دیر غٹ خبر پا کی دا ما تم معلوم دا خبلا یو خبر پا کی دا آقا بسوک ہوئی نبل ملگری ویلی وی جو دی کی اصل کی دا خبر دا چی دا فتح زیر خو پکی دے و نصرت با اللہ کی دا جا نصر اللہ والفتح خو منگتا اللہ یو بل زیر را کی چی بیا با خلق دین تا دیر دیر رازی اذا جا نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا تب بیا خلق گوری دین تا با خلق فوجونا فوجونا و ڈلے ڈلے رازی وی جی دل تاوی دا زیر پکی دے خلق بیا دین ته ډیر زیات راشي، ډیر خلق به مسلمانان شي، قبایل هم داسې بیا وشوله د دې صورت د نزول نه بعد ډلې ډلې خلق به راتله مسلمانې دل به قبایل. عمر فاروق رضی الله عنه فرمایل او بالکل صحیح خبره ده، دا مطلب هم پکې پروت دی. خو دې کې یو بل مطلب پروت دی چا ته پته شته؟ نو بیا بعضې ملګرو ویل چې جی دی کې دا خبره ده چې کله دا فتح راشي او دا خلق دین ته ډلې ډلې راځي نو ذکر ډیر کوي، فسبح بحمد ربک واستغفر، اے نبی تسبیح وایا او حمد وایا د الله او استغفار غواړه، ځکه الله دومره غټ مدد وکړلو، دومره غټې فتح راغې او اسلام ته دومره غلبه میلاوه شوه، نو اوس په کار ده چې موږ د هغه الله شکر ادا کړو، تسبیح او حمدونه ووایو او استغفار وغواړو. بس دغه خبره کې پرته ده. وایي ښځه نور څوک بس ووایي؟ نو ملګري خاموش شو. چې ټول خاموش شو نو ابن عباس ته مخ راواړه. نمبر د چا راغو؟ د عبدالله ابن عباس. چې د چا په باره کې د مشرانو څه کړې وه؟ گلے کھڑے وا اغه تا وئی اے عبداللہ ابن عباس سے وے کنا تب کے سوے دی صورت کے خبر پرتا دا نو اغه خبر او کڑا چا اغه بدی ظاہری الفاظ کی بالکل نخکاری دی صورت پ ظاہری الفاظ کی خبر دی تو جوہر علم
یو د خبرې ظاهری الفاظ یو د نیک یو مقصد یو پټ پکې پروت دی او هغې ته د یو انسان فهم الله ورورسی دا کمال دی. عبدالله ابن عباس ورته وایي جی وایي دې صورت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اجل ته اشاره ده چې د الله نبی نور وفات کیږي دنیا نه. الله اکبر. حالانکه دا صورت د سر نه اخره پورې ولوله یو سوټکی ټول ملګرو ته یاد دی دې کې څه د مرګ او د وفات خبره شته د نبی علیه السلام نه. خدا مقصد پکې و څنګه مطلب دا دی نبی دا مکه د توحید مرکز و. ابراهیم علیه السلام کعبه جوړه کړې وه کنه توحید دپاره. دې مشرکانو دلته بوتانی خي او دینه د شرک اډه جوړه کړې وه او چې کله خوږ نبی راغو دا مکه فتح کړه بیرته یې د څه مرکز جوړ کړو د توحید مرکز. شرک ختم بوتانی ختم کړه د غیر الله عبادت ختم د الله رب العالمین توحید قائم شو او د الله دین غالب شو خلق او د عرب ټول قبایل او ورسره بار خلکم اسلام ته را داخل شو او دغه د نبی علیه السلام د زندګۍ سو مقصد د رسالت مقصد پوره شو. چې رسالت مقصد پوره شو اوس به نبی علیه السلام څه کیږي دنیا نه بس کار پوره شو اوس به د الله نبی دنیا نه ځي. وجی و دې صورت کې د نبی علیه السلام اجل ته اشاره ده چې خوږ نبی اکه مقصد لمه چر علیګلې و او رسالت او پیغمبري مې در کړې وا هغه مقصد ستاسو پوره شونور. ډیر خواري دی وکړه ځان دی وکړولو وهل ټکول دا دی برداشت کړه هجرتونه دی برداشت کړه خوږه مزیدار هغه پاک وینه هغه په دې دین وسه سواله خوږه خوږه ملګری دی قربان کړه او ډیر انتهایی مشکلات امتحانات تکالیف هم تیر کړه بس ای زما خوږ نبی نور به زما خواله راځي بس نور زما خواله راځه نور دا دنیا پرېږده. وایي دې کې د الله د نبی صلی الله علیه وسلم اجل ته اشاره ده. همدغسې وه چې د دې صورت د نزول نه بعد نبی علیه السلام لږه زمانه بعد بیا څه شو وفات شوی و. ټول صحابه او ټول مجلس حیران شو چې دې ابن عباس دا کومه خبره وکړله او دا خو حقیقت دی چې همدغسې ده چې دا صورت کله نازل شو نبی علیه السلام لږه زمانه بعد وفات شوی و. نو عمر فاروق رضی الله عنه مخ راواړو صحابه ته وایي د دې لږ علم وکتو دا چې ځان سره په مشورو کې کینوما د دې وجه دا د عمرې کم دی خو الله ورله علم ډیر ورکړی دی دی په قرآن پوه دی او قرآن خلکو له عزت ورکوي. قرآن کریم سره د ښکته خاندان انسان او د کم عمر انسان هم الله رب العالمین څه کوي د مشرۍ مرتبې ته رسوي. دا د قرآن کریم کمال دی عزتونه میلاویږي د دې په وجه باندې. دې وجه نه زما محترم ورونو تاسو د اسلام تاریخ لږ راواخلئ مطالعه کړئ. لوی لوی علما لوی لوی مفسرین محدثین بیا دا لاسکې د اسلام په تاریخ کې چې چا لوی لوی کمانډران تیر شوي دي او غټ غټ ملکونه او علاقې فتح کړي دا اکثر ګوره د وینځو زامنو غلامانو. یو غلام او به دومره مرتبې ته اوچتېدل دا څه شي اوچت کړه؟ قرآن. قسم په الله قرآن اوچت کړه. تاریخونه چې ګوره حیران مشي دا د دومره ښکته خاندان سره دی تعلق دا خو دومره یو غریب کورنۍ سره دی تعلق او چې په اسلام کې بیا دغه کارنامې او دغه نوم وګورې ته به حیران پاتې شې ورته. والله العظیم قسم په الله دا قرآن د عزت او د ذلت پیمانه ده. که ځانم ورسره ولګولو موږ اوچتیږو عزتمند کیږو او الله مکه که ځانم ترې محروم کړو موږ ذلیله کیږو ښکته کیږو. او دا خبره زه نه کوم دا زما جذبات نه دي دا خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. څنګه فرمایلی حدیث کې راځي الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين. د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي بشک الله تعالی يرفع بهذا الكتاب اقواما. الله پورته کوي په دې کتاب قران باندې ډیر قومونه عزت ورکوي اوچتواله ورکوي د قران په وجه. ارسو کوئی چیز عزتمن شه هر یو انسان وای زه عزتمن شم هر ملک وای زه عزتمن شم هر حکمران وای زه عزتمن شم. موږ ورته وایي فارموله نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړی کنه راشه قران سره ولګه کنه حاکم وقت دی قران نافذ کی والله چې الله دې عزت او روب درکې ټول دنیا بدنه یریږي چې قران در سره او تاسو سره چې نور د دنیا هر قسم وسایل سوق نه یریږي خو چې قران نوم دی واخستو بس ټول کافر به یې ګول کدي سړی قران نوم واخستو دا څه ده کنه دا کافر ده نور سيزون نه يريږي قران نو مواخله د دین ډیر زیات يريږي. نو په دنیا کې هم د عزت لپاره اصل سبب هغه قران دی یاد ساتي. د الله خوږ نبی وعده کړی دا چې بهشکه الله تعالی په دې قران قومونه سکي او چتای او چتای ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما. سوک او چتای دل غواړي سوک عزت غواړي لوی مرتبه غواړي د قران په وجه برتمي لاويږي.
ويضع به آخرين او الله كتكي الله زليلكي الله متاوي دير قومنا دا قرآن پو جمان دا الله دا كتاب سره نيد دي مطابق عقيدة دا نيد دي مطابق عمل لي نيد دي مطابق پل اخلاق و کردار دي نيد دي مطابق چرتا دا سوچ و کلچ زما غم خادي زما طول امور دا دي مطابق شي دا سي خلق الله رب العالمين خكتكي زليلكي من پا خپلا دا خپل زلت اغا اسباب لتولين انه لكتاب عزيز قران کې الله فرمایي دا د عزتونو کتاب دی دا د عزتونو کتاب دی یاد ساته دی کتاب سره عزت لګیدلې عمر فاروق رضی الله عنه دی وجنا کله چې شام فتح شو شام د ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه په لاس باندې کمانډینګ هغه کواغټه نو امیر المؤمنین صاحب سے جواب ولیکو تاسو راشی شام دی خلق سره صلیبیانو سره معاهده لیکو تاسو مکه شرکت وکه اوغه سفر د عمر رضی الله عنه چې ګوریا خلا جدا داستان چې څنګه انداز کې تله یو غلام ځان سره خسته دی یو او په نمبر نمبر پکینی او ټول دنیا د صلیبیان ولړ دی او دا ټول مسلمانان هم ولړ دی او کافر خو چې زمونږ بادشاہان خدا سي د یاقوت او د مرجان او د زمرد او تختونه ځان له جوړ او تاجونه او قیمتي جوړې او کم کم قسم غمی په پاغي لګیدلی او کم کم قسم په تاجونو کې هغه کم جواهرات لګیدلی چې دې مسلمانان خو ټول دنیا فتح کړ چې هغه د دې بادشاہ بلا څنګه کافر خو بدی تم دي کنه چلو دوی دا بادشاہ بلا څنګه یې زموږ ملکونه مونی ول روم فارس غټ غټ طاقتونه ونی ول لوی لوی تختونه فتح کړ مسلمانان په انتظار دي زموږ امیر المؤمنین سی بر روان دي کافر دا خیال لږ د ډېر لوی فوج به مخې ته رواني شاته به رواني او خلاص ته او ګس لاس ته یو لوی پروتوکول کې بر رواني د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ او د دبا دا سواری لا څنګه جوړي او دې کې به کم جواهرات لګیدلی ای خو هغه تصور دې کم چې خپل بچانی څنګه لیدلی چې ګوري مسلمانانو داسې لارې کتل ویلې لکه چې امیر المؤمنین صاحب ښکاري شي لکه چې راغو راښکاره شو لکه چې او عجیبه خبره دا وه چې تاریخ دا لیکي الله اکبر سړی حیران چې موږ د خپلو مشرانو تاریخ هغه ونه کت افسوس خبره موږ لګیو فضل فضل خلک ګورو په دې نیټ کې دا نیټ دی خلکو فضل فضل څیزونه بې ګوري د خپلو اسلافو کردار لږ وګورئ د اسلام تاریخ لږ راوچت کړي صحابه کرام رضی الله عنهم نو په دې کې کله چې دا علاقه را نږدې شوه نو دلته د عمر رضی الله تعالی عنه د سواری نمبر ختم شو د غلام نمبر شروع شو غلام ته وایي بچو سور خېجه وایي دې سورلی ته شابه سور شبه دې اوخ باندې او ته جی بس څه خبره نشته زه پیدل زما تاسو ملته بره ناستو سي او دا اوس د دې دومره دنیا عیسایان او صلیبیان ولاړ دي او دا کافر ولاړ دي او ټول خلک په انتظار دي تاسو بل لاندې روانې په ځمکه او زه به بره ناست یم وینا نه عادل ما ته فاروق ولې وای نبی علیه السلام چې ما لقب یې فاروق عمر فاروق دی فاروق فاروق منه حق او باطل کې بده فرق کوي شابه ستا نمبر دی سوریګه عمر رضی الله عنه په ځمکه را روان دی او خادم او غلام یې چرته وخیجو سورلی باندې کېنو بیا صحابه کرام او امیر المؤمنین سره ورسېدو ښه هغه نصارا عیسایان ایران دي کوم امیر المؤمنین ستاسو امیر المؤمنین چې ټوله دنیا یې فتح کړه وایي دغه اوښ سره را روان دی کنه نغې دا خیال وي دا بره ناست دی دا وایي دا بره چې ناست دی وایي دا دی وایي نه نه دا لاندې چې ورسره را روان دی وایي دا دی وایي الله اکبر وایي په هغه وخت کې هغه عیسایانو صلیبیانو ویلې چې مړه تاسو دنیا نه فتح کوئ نه څوک به فتح کوي ستاسو د مسلمانانو د بادشاه دا حال دی مسلمانانو ته زموږ بادشاه نه وي زموږ امیر المؤمنین وي امیر وي هغه خادم وي خدمتونه کوي زموږ اغه ځان خپل نوکر غنی د دې امت زمونږ نوکر ځان غنی زمونږ د پاره اغه منډي او ترړې وای په ځان باندې لوګي او تندې تیرې په ځان تکلیفونه تیرې زمونږ خو امیر وی امیر المؤمنین اغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ آلته چې به کوم خطبه کړي خطبه د جابیا چرته تاسو وګوري د تاریخ په کتابونو کې د عمر رضی الله عنہ د خطبه را واخلې چې هغه کم کم الفاظ ویلي دي او کم کم خبرې کړې یو عجیب جمله ویلی و مشهوره او په دې خطبه کې مسلمانان او غیر مسلم ټول ناست دي عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي كنا اذل قوم فاعزنا الله بالاسلام منګه عرب ذلیل خلکو منګه د دنیا په لحاظ پریوتی خلکو زمونږه د چانوم او نشان نه پیژندل منګه د دنیا یو
طرف ته پراته ډیر ښکته خلکو مونږه ځکه دا عرب ډیر غریب و دسی دغه غونې خطه وه. فاعزنا الله بالاسلام الله رب العالمین چې نن مونږ له دا دومره عزت راکړو او نن مونږ دا دومره فتوحات وکړو او روم او فارس هم الله زمونږ کنټرول کې راوسته دا د څه په وجه باندې؟ د اسلام په وجه باندې. هغه اسلام چې قرآن کریم او د نبی علیه السلام د سنتونه جوړ دی، د الله کتاب باندې مونږ ایمان راوړو، په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ایمان راوړلو، الله رب العالمین د هغې نه بعد زمونږ د عزتونو دور شروع کړو. دا عزت مونږ ته په دې وجه میلاو دی. زما محترم ورونو، عزت په دې کې دی چې مونږ تاسو نه صرف دا چې دا مساجد هم ښایسته ښایسته جوړ کړي دي مزیدار، او بس نه پکې د قرآن درسي، نه پکې د حدیثو درسي، او هغه جمع هم څه زر زر بس مونځ وکړو بس بیا سلام لا ګرځېدل نیو خلک منډې وي. نه، دې مساجد نه مونږ فایده اخلو. یوازې پنځه وخته مونځونه به نه وي، پنځه وخته مونځ به هم وي، د قرآن درس به وي، د حدیثو درس به وي، خپل تربیت به پکې کوو، د خپلو بچو تربیت به کوو، د خپلو خویندو میندو تربیت به کوو. چې دلته کم درس کیږي چې خواوشا کم کورونه خویندې میندې چې هغه هم دا بیان اوري، هغه دا درس اوري، د هغه خویندو دپاره هم څنګه چې زموږ دپاره قبر دی، د هغې حساب کتاب دی، او دغه رنګ د قیامت ورځ ده، او د الله مخې ته پیشي ده، حساب کتاب دی، جنت جهنم دی، دا ټولې خبرې چې څنګه د نارینهو دپاره دي، زمونږ د دې خویندو زنانو د پاره هم دي. ټولو له مونږ په دین باندې ځان پوی کول پکار دي. پکار ده چې مونږ په خپل هم ځان پوی کړو په دین، او په خپلو کورونو کې مونږ د الله رب العالمین د دین خبرې شروع کړو. نن سبا تاسو وګورئ خپه نه شي. زما اکثر زه خبره کوم، زه دا خبره خامخا کوم، زه چې کله یو رد کوم په یو خبره باندې، زما غرض ګوره والله دا نه چې خپل زړه یخ کړم یا په چا تنقید وکم. دا د سپک انسان کاری، خپل زړه په چا یخول او یا چې دی په خلکو باندې تنقیدونه کول، خلک سپکول، دا ښه کار نه دی. او بیا د الله کور کې د منبر د پاسه او په مسجد کې دا نن سبا چې اخبار راواخلئ، دا څومره جرمونه چې کیږي، دا کورنۍ لانجې چې دي، دا نورې مسلې چې دي، دا ټینشنونه دي، دا طلاقونه دي، دا دشمنیانې دي، اصل وجه دا ده والله د قرآن نه لرې شوي، د سن لرې شوي. بس هر چا دا موبایل او دا نیټ مخې ته نیولی دی، بس دې کې فلمونه ګوره او ډرامې ګوره او ګانې اوره په کور کې، نو زموږ د کور به څه تربیت وشي، د زنانو به څه تربیت وشي، د هلکانو به څه تربیت وشي. خو دغه سیس ته ګوري، اخلاق هم خرابیږي، حیا هم روانه ده، عزتونه هم د کور نه روان دي. بس وروستو چې کوم بل نسل را روان دي، الله مکه الله مکه، حالات ډېر خطرناک دي. دا چې کوم مشران دي د کورونو، دا درانه، دا عزتمند، دا اوچت انسانان، مونږ ستاسو ذمہ داری دا ده چې خپلو کشرانو صحیح تربیت وکړو، او صحیح تربیت یې په بل ځای کې نه کیږي. چې مونږ دې کشر ته دا وښایو چې بچیا ګوره پنځه وخته مونځ به هم کوي، خو د مولوي صاحب په درس کې به هم خامخا شرکت کوي، چې زه وزګار وم زه به هم راځم او ته به هم را سره راځي، ته به په جمع کې هم شریکې، ته به په درس کې هم شرکت کوي، د الله دا کتاب به زده کوو، دا به په خپل هم زده کوو، دا به د خپلو کور کې د ماشومانو زنانو ته هم ورښایو. دا زما محترم ورونو لازمي خبره ده. نن سبا چې څومره فتنې دي، څومره لانجې دي، جهالتونه دي، د یو بل حق پیژندل نشته دی، او دغه رنګه هر انسان نه هوس پرسته جوړ شوی دی، او خواهشات دي بس چې زه خپل خواهشات پوره کړم، د بل عزت باندې څه کوم، او د بل په هغه حیثیت باندې څه کوم، بل انسان دی کور روان شي خو چې به زما کار وشي. دا ټول حرص او هوس دا د دې د وجې نه دی چې موږ د قرآن نه لرې پراته یو. نو الغرض ما دا ویلې چې قرآن کریم علم دا ډېر زیات ضروري دی، علم د قران. نو بل حق د قران څه دی؟ په قران باندې عمل کول. چې کوم علم هم حاصل کو پای بس کو ان شاء الله عمل وکړه. دا نه چې تش داوی دي او تش یو کار راشي او جذباتي تور باندې هغه وقتی زمونږ منډه ترړ یو نور بیا اسلام لمون چټي ورکو. ډیر خلک دسی چې صرف پر رمضان کې مسلمانان، چې رمضان میاشتې رشي بیا خبره ختم شي. داسې نه، موسمي مسلمان د ځان نه جوړاوه، مستقل مزاج شه، هر وخت په اسلام عمل کوا. او دا سیمه کوا چې مسجد جوړیږي خیمنډې ترړې ورلوې، خو چې کله مسجد جوړ شي بیا عمل ته تیار ری مونږ پکې نه کې. مونږ والله د سټیر خلک وکړ، ما ملګرو ته خندلی یو ځای کې مسجد جوړېده، نو هغه مسجد د پاره به چې چنده چا کوله کنه لار کې ولړ اټول بلمازو اخیره مونږ نه ورته. نو ما ملګرو ته دا وګوره، د الله بندگانو ته دا غریبانو ولاړې چنده واچوي، چنده واچوي موږ پیژندل ته پته وه، چې کوم مسجد به جوړېدو هلته به جمع ولاړو، دوی به مانځل هم نه ورتلل. هله عجیبه خبره. هغه لاهور کې یو مسجد دی وایي، هغې ته شبر مسجد وایي. څه ورته وایي شبر؟ په مطلب پوهېږي پوره شپه.
یوش پی والا مسجد سوش پی والا یوش پکی تیار کرو جذباتیانو گورا دا ریکارڈ دے کنا دے یوش پکی جمعہ جوڑول ریکارڈ دے کنا دے دادا علامہ اقبال پا دور کے علامہ اقبال پس شیرم ویلے دے پا دی جمعات پس یوش پکی علاقان را پاسی دا جذباتو کشو وہ یار چھ سار کی چھ مگ دا جمعہ جو کڑے بس بڑی رو والی بس مٹی راون غخت لے بس چھ آگا ٹیم خدا دا گنوی لنٹری منٹری ادا شنی بس مسجد ہو تیار ہے نہ چھ مسجد تیار شو بیا اور لسک منزل نہ رات اجذباتیان ہم غیب شو اکم جذباتیان جو کڑے آگا جذباتیان ہم سوچو اما کا محلہ کی اسی تو مسجد تھا نہ رات لے نبی علامہ اقبال سے بھائی بس شعر جوڑ کو وہی مسجد تو بنا دی شبر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی تا برسوں میں نمازی بن نہ سکا اقبال بڑا اپنے شک ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے گفتار کا یہ غازی تو بنا کردار کا غازی بن نہ سکا غور بس اشعار ہوئے وہی مسجد تو بنا دی شبر میں وہی جماعت کو پیوش پکے جوڑ کرو ایمان کی حرارت والوں نے وہ دا ایمان مانے چی تیلے لگے دلے و جذباتی چی وہ دا ایمان حرارت اور گرمائش دسیات ترسے دلے چی جماعت پسم رو وقت کے جوڑ کو جماعت وہ پیوش پکے جوڑ کو وہ اس سو گورا دا ایمان وہ دسی را گرم شوئے ہو پا دا غیوش پکے اگر مولانا بجلی گر صاحب خبر ہے سوڈا واٹر بوتل تے جوڑ شوئے ہو بس چلک سا جذبہ بھی یقینی ختم بدا غیوش پہ جذبہ ہو وہ دا ایمان حرارت خوی دم رو جماعت پیوش پکے جوڑ کو خو من اپنا پرانا پاپی تا برسوں میں نمازی بن نہ سکا وہ زمانہ نہ پسی دے زوڑ گناہگار دے کلونا تیر شکو پا منز بانے عدت نہ شوئے جمعہ جوڑ شکو منز والا نشت زمان محترم رونو دا نوی چھ صرف وقتی منڈا دا وقتی جذبات دیو پا خلق خیستا خبر کوا او عمل عمل مکوا دا سینہ دا بکار اللہ رب العالمین من پا دیبان رانیس دیو جنہ دیر خلق آغا خی خبر ډیر خلق کوي خو خ کارونه ډیر کم خلق کوي خی خبر ډیر خلق کوي خو خ کارونه ډیر خلق کوي کلګ ډیر خ کارونه ډیر لک خلق کوي دا خو اسانه بس په خله داوی کوه غټی غټی خبرې کوه مزدا سی مزدا صفت کوه ځان او زبدا او کوم زبدا نه په دې کار نه کی دا زبانی جمع خرج دی ته ویلې کی خپل عملی کردار خستہ عقیدہ اختیار کا پا سنت باندې عمل کوا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقی اختیار کا دا عمل ډیر ضروری دی پا قرآن کریم باندې عمل قرآن کے اللہ رب العالمین یہود تا بار بار زجر ورکی کنا رٹنا چی پا خپل کتاب عمل نکولو اتعمرون الناس بالمر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون آیا خلق تا حکم کوئی دنے کئی بل توی چی نیکی وکا و داوکا و داوکا وتنسون انفسكم زانون ميركلي دي مراد دلتا ترك العمل دي نخبل عمل نكي وانتم تتلون الكتاب او حاضر كتابم لولي ده الله كتابم راخسته تورات يهوديان وتورات تعليمات خلقوا له وركوال چرونو دا خكار دي ودا خكار دي پخبل به نكوا افلا تعقلون الله اذا عقلنا كار ناخلي كتا كي عقلي نو چي خكار دي بل خدين خو تالخم خدي كانت تبي ولا عمل نكي او بل زي سوره الجمعه كي الله رب العالمين فرمي مثل الذين حملوا التوراه ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا الله رب العالمين فرمي دا خلق حال چغیت التوراه ذمہ داری ور کڑے شوی دا ورته ویلی شو چ بدی عمل کوی خو ثم لم يحملوها بے تورات بنی عمل و نکڑو ذمہ داری ادا نکڑا الله فرمائی کمثل الحمار دا دی مثال دا خر پشان دے یحمل اسفار خر دے کتابونه په ډیر بار کنو په دې کتابونو بار کېدو باندې دا عالم کیږي د تاسو مولې سی وای نه اسی کتابونو بار کړی دي نه ځان په ستړې کړو سفیدې ته وانه خست نو يهوديان تم علم ورسرو موليان پکې خو عمل عمل پکې نه الله رب العالمین مونږ ته وعید بیانې چې ګورې سينه تاسو داسې شي لما تقولون ما لا تفعلون ولا خبر کو چې عمل پنه کوي کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون دا خو بده خبره ده ډیره لویه د جرم خبره ده چې وایي هغه خبرې چې عمل پې نه کوئ نو په قرآن باندې عمل دا د قرآن بل حق دی او ورسره د عمل نه بعد د قرآن دعوت چې مونږ په یو آیت هم پوه شو کنه نو مونږ ته نبی علیه السلام وایي د آیت مخې ته بیان کا او مخې ته یې ورسوه بلغوا عني ولو آیه د الله نبی فرمایي تبلیغ وکي ورسوي زماره طرف نه اگر که یو آیت تاسو ته زده یو آیت باندې هم چې پوه شي د قران دا به مخې ته بل ترسه بلغوا عني ولو آیه او بل خبر ورا مختصر کو
ځکه زمونږ هم څه میلمانه را روان دي او مصروفیات دي نور تاسو هم ستړي شوي. اخیری د قرآن بل حق دار چې په دې فیصلې د دې قانون د الله په دې ځمکه باندې دا کتاب الله دې له نه دی رالېږلی صرف د جومات په دې ګوټ کې به دا بیانېږي په دې محراب کې او په کور کې به صرف تلاوتونه کوو او صرف ختمونه به د دې کېږي او یا به دې سره مونږ خپل هغه رسمي رواجي کار کوو چې بس روژه راغه بس ختمه مکړو الله دې اوس مونږ وبخینو بس نه یوازې دا نه ده د دې مطابق فیصلې کول دا د قانون کتاب دی دا رس کتاب دی دیکھیے ډیر ناشنا د عدل او د انصاف قانون دی دیکھ ډیر یو عظیم نظام دی دا پورا یو ہدایت نامہ دا او دستور د زندگی دی او پورا یو قانون دی پدې کې دا غي مطابق منتصل په کار دا چې فیصلې کو او د دې لپاره منډه ترلو وو چې الله رب العالمین دا کتاب عملاً د الله په دې ځمکه باندې نافذ شي دې لپاره مسلمانانو ذهن سازی کول چې بې دا د قرآن کریم دا نظام دا د عدل او د انصاف نظام دی دا څومره چې ظلمونه روان دي دا څومره جرمونه کیږي او اصلاح نه کیږي مختلف آرڈیننس پاس کیږي خو اصلاح د معاشرې نه راځي هغې وجه دا ده چې مونږ په ځمکه آرڈیننس جوړو خپل قوانین جوړو الله تعالی مخکې نه قانون تیار را لېږلی او هغې ته توجه نشته او هغه نه نافذ کو ته قرآن نن نافذ کا قسم په الله د سبا سار نه به جرمونه بند دي ځکه قرآن مطابق فیصله ده بس دا پکې نشته رہے چې دی حجی صاحب دې سپینګرو نه تپوسو کوي بعض زموږ دیوانی کیسونه وروره خلک وایي دا دریم نسل روان دی او فیصله پکې رانغه داسې دا کنه ده بس ګرځې به زه ورځه چانه چې تپوس کوي لکه د کچرو وغیرہ کې دیوانی کیسونه ول لکه څنګه چلے څومره کال وشو مړه وایي زمانی کشرو کړو زین وسې مو پلار مې پکې لاړو دا غلی وزرا زمنو او مثلا ختمي د قرآن قانون کې دا خبرې نشته بس لنډه خبره ده آر او پار حق به حقدار ته ملاویږي یو سترګه به دې جاړي یو بله به دې خاندي خو حق به چا ته ملاویږي حقدار ته به ملاویږي علي رضی الله تعالی عنہ امیر المؤمنین دی د مسلمانانو مشر دی حکومت یې په لاس کې دی او یو قاضي دی او د ده نه په مرتبه کې ډېر ښکته دی تابعي دی قاضي شریح رحمه الله او علی رضی اللہ تعالی عنہ مخته صحابی رو غوخته فیصله وا مخته و درو داسه ورته بس امیر المؤمنین دی خو پیش شو زانه پیش کو فیصله ته ځان سکړو اسلامی نظام غو دی تا وای دا ونی چې دا صدر دی او دا به وزیر اعظم شه دا بند ناراضی واغ دی پکې ناراضی دا دی پکې ناراضی نه یو شان به ټول ته کتل کېږي ټول ته یو شان کتل کېږي اسلام کې وړه خسته خپل نظام دی عدل دی انصاف دی ټینشن نشته پریشانی نشته سمره چی غریب وي سمره چی کمزور وي هغه پکې ډیر ډاډه وسړ وري هغه ته پته چې زما حق سو کواله نشی چې په سر کې خکرم راو خيږي نو زما حق نشي والي زکه عم ابو بکر صدیق رضی الله عنه پهلنی خطبه کې دا فرمایلی و یاد ساتي پتا شو کې چې کم سړی زورور دی دا زما په نس کمزور دی زورور زما په نس دی څنګه کمزور دی مطلب دا زورور دی دا نه وي چې مړه زکه چرته پچا باندې مې قبضه مبزه وکړه یا مې څوک پچا ظلم وکړو زما نه به څوک تپوس والا نه نه زبا ابو بکر صدیق به د مظلوم سره ودرېږم او د دې زورور نه به څه کوم دا غی انتقام اخلم او تپوس به تکوم د دې ځان ته زورور نه وای دا ډیر کمزور دی معنا اسلامی حکومت برده خلاف استعمالی کی ظلم کوي او کمزور دی سی ویلی او زما پنیز دا کمزور شه دی دا ډیر زورور دی څه مطلب یعنی کده کمزور دی او چا په ظلم کونه دی دا نه و چې مړه زما تپوس به سوکو کی منګ اسلامی حکومت وي تاسو را ولاړی ته کمزور نه ته صحیح زورور استا بدل منګ خلو منګ بستا بدل خلو ته زورور نه دوانه طرف ته دوانه طرف ته چکم دے دغه کړه زور اور ته وارننګ ورکو چې ګوره د خپل زور د وجه نه او د خپل مټو د وجه نه ظلم ونه کی او د خپل مالداري په وجه او غریب ته ویل چې ته په دې ونه یریږي چې زه غریب يم زما به سوک ته پوس کوي نه نه دا انصاف دا انصاف او د عدل نظام والله العظیم غد قران نظام دی د الله کتاب دی الله رب العالمین دې موږ ته په خپل زندګۍ کې د قران کریم نظام وخی او الله رب العالمین دې په ټول امت مسلمه باندې رحم وکي الله رب العالمین دې مسلمانانو په ټول ملکونو کې امن او امان قائم کړي الله رب العالمین دې کافرو د سازشونه په خپل فضل او کرم سره او په خپل قدرت سره ناکام کړي سمره چې کافر دې زمون خلاف د اسلامي ملکونو خلاف سازشونه کوي الله رب العالمین دې په دغه منسوب او جالونو کې په خپل ونخلي او الله رب العالمین دې مسلمانانو اتحاد او اتفاق نصیب کی او الله رب العالمین دی دا مجلس کی زمونږ تاسو ناس ته قبول کی او چا چې دا قران نو ختم کړي الله رب العالمین دی د دنیا کې قران ولا اوسره حساب کی او اخرت کې مونږ ټول قران ولا په سب کې الله را پاسه اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم السلام.